نو فریم ټول تا ته څه کوي چې هر ډیزاین وسی، هر عکس وسی، هر تصویر کې تا ضرورت دی خو چې فریم ولري او هغه فریم کې غواړي ته یو شی پیسټ کې ته کولی شي بیا فریم ټول استفاده کې. فریم ټول چې ته کلیک کې ګوره او خو یو ټول لري، یعنی انساید د فریم ټول بل ټول نشته ده. څنګه چې موږ سره سلایس کراپ کې سلایس هم د پرسپیکټیو کراپ هم د هر یو سره ولې چې ډراپ ډاون نه لري کنه. کلیک کو بیا دی کې دوه شیپ لري تاسو، یو ریکټانګلر لري بل شی لري سرکل لري د الیپس شورته. کایتا ډیزاین مثلا داسې سرکل شیپ کې وي ته کولای شي سرکل انتخاب کړي. کایتا الیپ ریکټانګل شیپ کې نو بیا به ریکټانګل انتخاب وي، د کوټې فریم وسی، دا فریم وسی، هر فریم وسی. زه چې سرکل ما انتخاب کو راځم یو سرکل جوړو. اوس که سرکل ته غواړې صحیح اکیوریټ جوړ کې اول به څه کوې، یو رولر نه به یو لاین راوړې دلته به یې کېدی صحیح ده، او یو لاین به راوړې دې خواته کونج کې د دې چای به کېدی. دغه کارنر نه چې ته راونیسې بس نور هغه فریم کې دی صحیح راځي. ها اوس چار تصویر د ما په کاري مثلا دا راوړم زه دې کې پیسټ کوم، دا ما صحیح نیولې ده. ما څنګه کوم صرف همغه فریم انساید کار کوي نور کار نه کوي. وګوره موږ روټیټ کولای نه شو بعض ځایان ته نور تخنیکونه هم استفاده کولی شي غیر د دې نه چې ته فریم ټول استفاده کوي. چای کې خدا کس نه راځي او خپله دا خبره لاجیکل نه ده. زه راځم مثلا سرکل یا الیپټیکل مارکي ټول چې کوم ده هغه باندې راځم یو سلیکشن جوړو صحیح ده. موږ دوه رقمه ټرانسفورم لرو، یو چې کوم ټرانسفورم موږ مثلا موو ټول سره کوو، موو کوي روټیټ کوي چې هر کار ورسره کوي. یو بل ټرانسفورم موږ لرو چې هغه څه کوي خپله دا سلیکشن د ټرانسفورم کوي. مثال اوس ما سلیکشن که تاسو ګورئ دلته بیخي صحیح ده، دې ځای پر صحیح ده، دلته چې کوم ده کټ کړی ده دلته اضافه نیولی، نو زه مجبور یم چې دا سلیکشن لږ ټرانسفورم کړم. زه راځم سلیکټ ته، ګورئ د کوم هم ټول مربوط چې کوم مینیو ده هر څه عمل ته پیدا کیږي. سلیکشن کې چې څه خبر دي ټول سلیکټ کی، ټایپ ټول کې چې څه خبر دي ټول ټایپ کې شته دي، لیر وایز څه خبر دي ټول لیر، ایمیج وایز ایډیټینګ کراپینګ کلر گریډینګ چې څه کوم دي ټول په ایمیج کې شته دي. دا راځو دی تا فلټرز ګوره مالدار خبر ده. خو زه راځم سل کرتا ټرانسفورم سلیکشن. اوس دا سلیکشن زه ټرانسفورم کول شم. ګور شارټ نه تا کوم سلیکشن ما سره ټرانسفورم کیږي، تصویر هیڅ ټرانسفورم کیږي نه. زه به راشم دا به دې سره برابر کړم، صحیح ده. اوس راځم دا عکس زه کاپی کوم، یا کاپی کې یا عمل ته راوړې هم کولی شي ماسک کې. چې زه کله پیسټ کوم ګوره پیسټ کې موږ سره یو عادي پیسټ ده یو پیسټ سپیشل ده. مایکروسافټ ورډ کې هم پکسل کې د شان کې پیسټ سپیشل لري. پیسټ سپیشل کې چې تاسو ګورئ اول خو لري پیسټ وداوټ فارمیټینګ چې دا دغه پیسټ ده. که ټیکسټي فارمیټینګ د ټیکسټ لپاره بیا استفاده کیږي. پیسټ ان پلیس، پیسټ انساید، پیسټ آوټساید. ګوره آوټساید باندې چې کلیک کې کم سلیکشن چې تا کړی هغه کې نو پیسټ کوي هغه آوټساید چې څونه ایریا ده هغه ټوله کور کوي درته. ګوره که موو هم کوم صرف ماته چای کې نه ښکاري نور ارزي کې ښکاري، او که صرف زه پیسټ ان ټو کم نو بیا په کپ انساید ماته پیسټ کیږي. اوس دغه تصویر به مونږ لږ ذره یو صحیح تصویر راوړو چې دغه یو به راوړو. ښه زه راځم بیرته سلیکشن ته، فیدر یې ما ډېر زیات، زه دا فیدر کمومه درېو ته راوړم. سلیکشن خپل کوم، راځم سلیکټ ته ټرانسفورم سلیکشن. فکر وکړئ صحیح ده.
ګوره کنټرول A select all ټول تصویر مې select کو کنټرول C copy او راځم ګوره د دې شارټکټ شی ده کنټرول شفټ alt control shift V صحیح ده alt control shift V ته مو ګوتو نه رسېږي اوس نو هغه ټول کوم سلیکشن شو د هغه سلیکشن انسایډ پیسټ کو اوس ګوره زه دغه موف کوم اصل کې انسایډ پیسټ نه ده دا دې ته ماسکینګ وایي دا ته نارمل طریقې سره هم کولی شي چې ته اوس مثلا دا کنټرول جے شو کاپي شو که نه بله طریقه یې درښیم درته کاپي شو دلته راغلی پیسټ د کود نوی لیر جوړ شو دا ته څه کوي ماسک کوي ماسک د کود همدغه انسایډ راغی دا خو کلیپینګ ماسک ده هغه بیا لیر ماسک ده اوس چې زه دا غټ کړم مثلا راوړم دې سر ته دا سلیکشن چې کوم ده دا هم لږ ذره داسې کومه چې دا زیاده کور کړي ټول صحیح ده چای کوم دریاب جوړ کړو دریاب کې مې یو بل کار هم کولی شو درېږه ته مثلا دا راخلو مثلا دا به سیده راوړو ګوره ماسکینګ کې اوس ماسکینګ کوم ځای کې ده همدا لیر ماسک کې دغه ځای چې آپشن ده که نه اډ لیر ماسک صحیح ده کلیک مې کړو دې باندې دغه لیر چې اډ شو دا لیر ماسک ده دې کې تاسو څه کولی شئ فایده یې څه ده زه اول چې لیر ماسک اخوا کړم بیخي زه اریسر ټول لرم اریسر ټول یعنې چې دا اضافه ځایان دي دا زه غواړم اریس کوم تصویر کې دې نه اوسي زه راځم دا اریس کوم صحیح ده دماغ فکر نه ده ما نه دونه دا هم اریس شوی ده یا دا یو ګوته پکې تللی ده صحیح ده خو ما ډیزاین کړی ها بعد کې زه راځم ګورم چې ټول تصویر خراب ده ګوته نشته ده دا باید سر نه زه اډ کړم یو دا به ته کنټرول زیډ کوي کېدای شي تا یو 50 ایډیټ اګنور کړي هغه ټول کنټرول زیډ هم آخر حد ته نه رسېږي پاته ده ته دا تصویر بېرته سر نه راوړې ماسک کې بیا څه کمال ده ماسک دیکھو ماسک اریسر ټول سره کار نه کوي ماسک کلر سره کار لري چې څونه ډارک یا بلیک یا هغه نه پټای او که وایټ هغه ته ریویل کوي لکه فکر کوي یو فیمیل چې کوم توره برخه اغوستي چې کوم ځای بلیک ده هغه نه ښکاري چې کوم ځای بلیک نه ده فکر کوي وایټ ده هغه ښکاري دا هم داسې ده یا فیس ماسک هم همدغسې یو کنسپټ لري برش مې راواخیسته ګوره بلیک کلر ده بلیک کلر کې چې زه راځم اوس دا ټول چی کېږي ماسک کېږي صحیح ده اوس فکر کوي ما نه دونه دا هغه شوی ده کټ شوی ډیلیټ شوی کار مې وکړه ها پس ته ګورم چې نیم لاس د نفر نشته نو زه څه کوم اوس کنټرول زیډ ضرورت نشته زه صرف څه کوم بلیک کلر نه وایټ ته چینج کوم دغه برش راخلم او دغه لیر ماسک انتخابوم اکثر وخت که دا لیر انتخاب وي تا ته کار خرابوي صحیح ده نو زه څه کوم لیر ماسک انتخابوم راسم دا بیرته ریویل کوم چې وایټ وي تا ته ریویل کوي که بلیک وي تا ته څه کوي هایډ کوي لیر ماسک هم موږ سره لیر مینیو کې پورا لیر ماسک ویکټر ماسک کریټ کلیپینګ ماسک دا ټول ماسکینګ سیسټم چې دا شته دلته اوس راځو مثلا کلر ریپلیس ته دا رنګ واخلم ګوره اوس لیر ماسک کې ته کلر ریپلیسمنټ نشي کولی ته که نور ایډیټینګ کې مجبور ته خپله لیر باندې کلیک کې بیا ته خپله ایډیټینګ وکړي بعضې شنه رنګونه ول چې هغه خواته شو ګوره یو خو پیاله کې چای راوړو بل چای کې انسان ډوب کړی ده هغه پاکستانیان که هندیان دي یو متل لري وایي چولو بر پانی مې ډوب که نه هغه دغه قصه ده نو پوه شوې خبره ټول فریم کې وله نو د فریم تخنیکونه سر دا فریم هم دي که داسې فریم دی تا
په دې فریم کې نه برابرېږي، داسې تصویر د فریم کې نه برابر سلیکشن باندې ته کولی شي، ماسکینګ باندې ته کولی شي، نورې ډېرې لارې دي چې هغې طریقې نه ته کولی شي خپل تصویر کې هغه فریم برابر